عثمان ته راغلی زموږ مېلمه عثمان خیالي خبره ورکوم چې راشي دا ډیره زیاته مننه او ناوخته هم دی خبرې به زیاتې نه کوم خو د میک به ځان ته رانږدې کړم ښه یو څو شعر دي چې وایي د یو نه یو د بل نه بل ښکلی دی او د سوات د خاورې هر یو ګل ښکلی د یو نه یو د بل نه بل ښکلی دی او د سوات د خاورې هر یو ګل ښکلی دی او تال پورۍ ته په چکر خو راشه بیا به دا نه وی چې کابل ښکلی دی یو څو شعرونه دي چې د مینې رنګه لیونی دې کړمه او د سترګو جنګه لیونی دې کړمه تمامه شپه به ځان چکونه لګوم د بنګړو شړنګه لیونی دې کړمه او دا جنکۍ خو ټولې تا ته ګوري ګڼکپ ملنګه لیونی دې کړمه او دا جنکۍ خو ټولې تا ته ګوري او ګڼکپ ملنګه لیونی دې کړمه او د سوات په خپلو مین شوی نه یم د تیرا بنګه لیونی دې کړمه د سوات په خپلو مین شوی نه یم او د تیرا بنګه لیونی دې کړمه او د مینې عقل دې په پوندو کې دی یقین اردنګه لیونی دې کړمه او عثمان خیالي دې په ځان پوهه نه کړم چې څنګه څنګه لیونی دې کړمه دا یو څو شعرونه دي چې وایي خفګان مې زړه چولی ټقې کړی خفګان مې زړه چولی ټقې کړی او جانان مې زړه چولی ټقې کړی او هر ګناه ورته ګناه نه ښکاري هر ګناه ورته ګناه نه ښکاري ایمان مې زړه چولی ټقې کړی او هغه راتلو خو هغه پاتې شو بس هغه راتلو خو هغه پاتې شو بس باران مې زړه چولی ټقې کړی هغه راتلو خو هغه پاتې شو بس باران مې زړه چولی ټقې کړی او پروغه لارې اډو پرېښی نه یم پروغه لارې اډو پرېښی نه یم او شیطان مې زړه چولی ټقې کړی دی او اوس درته یو څو غزل ووایم چې په ښار کې د ړندو ما ډیوې مې خرڅولې او د وخت په دې بدشکلو عینې مې خرڅولې په ښار کې د ړندو ما ډیوې مې خرڅولې او د وخت په دې بدشکلو عینې مې خرڅولې او احساس تر سره ولې پیدا نه شو بې ضمیرو احساس تر سره ولې پیدا نه شو بې ضمیرو بیا چې په ډوډۍ پسې جامې مې خرڅولې احساس تر سره ولې پیدا نه شو بې ضمیرو بیا چې په ډوډۍ پسې جامې مې خرڅولې او دا ستاسو خو مشیخه د بارودو کارخانې وې دا ستاسو خو مشیخه د بارودو کارخانې وې او زه ولې ګناهګار وم که نشې مې خرڅولې دا ستاسو خو مشیخه د بارودو کارخانې وې او زه ولې ګناهګار وم که نشې مې خرڅولې او غوښتې به په تاوان رانه د غټو منګزارو غوښتې به په تاوان رانه د غټو منګزارو پرون د جومات مخې ته تسبیح مې خرڅولې غوښتې به په تاوان رانه د غټو منګزارو پرون د جومات مخې ته تسبیح مې خرڅولې او په دې پورې چند کې څو ورځې زموږ مولا او مدا شعران له پټه خطا کېږي قرآن غږ ته په تعویض کې کلمې مې خرڅولې عثمان خیالي لګیاوم جوړول مې جوماتونه عثمان خیالي لګیاوم جوړول مې جوماتونه او عثمان خیالي لګیاوم مقبرې مې خرڅولې یو څو شعره پکې نور راسکمه که ناوخته دی په ملګرو باندې به تاږي ما وی د یو سړي سره مې جنګ دی ما خو وی چې د سړي سره مې جنګ دی دا خو لرې که د سپي سره مې جنګ دی او د دشمن په ځای ټوپکې په ما ایښې د خپل کلي د سپایي سره مې جنګ دی او په زرګاو پښتانه یې راله مړه کړل
د یو داسې ازاري سره مې جنګ دی او په جومات او په مندر کې راته بم دي د مذهب د دوزخي سره مې جنګ دی او بس د مار او د نولي په تماشه یم د منبر د مداري سره مې جنګ دی او زه عثمان خیلي ته خپله برخه غواړم بس په دې د پنجابي سره مې جنګ دی ډېره زیاته مننه ډېره مهرباني